سلامونه د سپورت می رادیو درنو اوریدونکو وخت درې بجې سوې د دې ساعت مهمو خبرونو ته شرغلاست. د کابل ښار اوسیدونکو وای د تیر په پرتله سږ کال د کوچني اختر پر رسیدو سره د وچې میوې بیې ارزانه سوې دي. یو شمیر هټیوال هم وای چې د وچې میوې په هر کیلو کې له 150 تر 250 افغانۍ پورې قیمت ټیټ سوی دی. د دوی په خبره د افغانۍ پر وړاندې د ډالرو ارزښت ټیټېدل د وچې میوې د ټیټېدو لوی لامل دی. په ورته وخت کې کابل ښاروالۍ د اختر په ورځو کې د وچې میوې د بیې د کنټرول د مخنیوي لپاره د نرخ پاڼو د ویشلو خبره کوي. پسته، بادام، ممیز، خرما، غوزان او نورې وچې میوې له هغو خوراکونو دي چې د اختر په ورځو کې ډیر کارول کیږي. د پروان د امیر اختیار ریاست مسؤلینو د دغه ولایت په 50 بستریز روغتون کې په نشه یي توکو د 15 روږدو کسانو له درملنې خبر ورکړی دی. د یاد ولایت د 50 بستریز روغتون امیر ډاکټر محمد اسیف احمدی وای چې د یاد ولایت له مرکز او ولسوالیو څخه راټول سوي په نشه یي توکو 15 روږدي کسان له 45 ورځنۍ درملنې وروسته روغ او خپلو کورنیو ته وسپارل سول. هیره دینوی چې تر دې مهاله په یاد د 50 بستریز روغتون کې د 350 روږدو کسانو درملنه سوې ده. د خوړو او درملو ملي ادارې نن په کابل ښار کې 40 ټونه تاریخ تیره او بې کیفیته بیلابیل خوراکي توکي له منځه یوړل. د خوړو او درملو ملي ادارې د خوړو د خوندیتوب عمومي رئیس ډاکټر نعیم الله ایوبی وویل چې دغه اداره توانېدلې په 401 مالي کال کې شاوخوا 1600 ټونه او په 402 مالي کال کې څه باندې 800 ټونه تاریخ تیره بې کیفیته او غیر معیاري خوراکي توکي او درمل د هیواد له مرکزه او ولایتونو څخه راټول او له منځه وړي دي. نوموړي وویل چې د خوړو او درملو ملي ادارې د روان کال له پیل څخه تر اوسه پورې شاوخوا 450 ټونه بیلابیل خوراکي توکي د هیواد له مرکز او ولایتونو څخه راټول کړي چې نورې مخکې هدر سوي، او 40 ټونه یې چې د کابل ښار له بیلابیلو ناحیو څخه راټول سوي وه نن له منځه یوړل سول. د لوګر او لغمان د پاسپورټ امیریتونو مسؤلین وایي چې د 402 کال په ترڅ کې 40015 پاسپورټونه ویشلي چې له درکه یې 216 میلیونه افغانۍ عواید راټول او د دولت خزانې ته سپارل سوي دي. د لوګر د امنیه قمندانۍ ویاند احمدالله ویلي چې د 402 لمریز کال په لړ کې د پاسپورټ امیریت د یاد ولایت اوسیدونکو ته څه باندې 9500 پاسپورټونه ویشلي چې له عمله یې څه باندې 100 میلیونه افغانۍ ترلاسه سوي دي. په ورته وخت کې د لغمان د پاسپورټ امیر قاري ثمرګل حنیفي ویلي چې یاد امیریت تیر کال 40015 پاسپورټونه ویشلي چې له درکه یې 116 میلیونه و 490510 افغانۍ عواید راټول سوي دي. دا وه د دې ساعت مهم خبرونه تر بیا ښه وخت.